السلام علیکم. د نن تازه خبرونه واورئ. نن زموږ ریپورټر ګل باچا د پخواني آلراونډر شیرینې انټرویو اخیستو له تللی دی. راځئ چې وګورو چې دې خیرن څنګه زندګي تېره کړې ده او څه توری کړې ده. نو راځئ چې نور موږ خپل د ریپورټر د ګل باچا نه ځان پوه کړو. هو ګل باچا شروع که. زه ګل باچا د بي پي چینل ریپورټر. نو راځئ اوس چې د شیرینې سره ملاقات وکړو او د هغه په زندګۍ نه ځان خبر کړو چې هغه څنګه وخت تېر کړی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ها نو آلراونډر شیرینیه ظالمه سم چوپلی اندنه جوړ شوی دی، عمر دې واللی ښه. ها شیریني خان ته اوس موږ ته دا ووایه چې دا کپونه د څه پراته دي؟ دا ستا وړو چې ته په خپل کلاس کې په اول پوزیشن راوړلي او که یا یې ته خرڅی؟ یاره که ته څه اوتې بوتې دا تا ته د سکول کپونه ښکاري او یا درته زه دوکاندار ښکارم؟ مټ اکثریه دا ما ګټلي. یاره که دا ټول تا ګټلي. یاره که ته خو د ښامار سترګی ښه. که دې خوښوي نو زموږ دې خلکو ته به د دې کپونو تفصیل بیان نه کړي چې دا تا کوم ځای او کله ګټلي. مټ اکثریه ته خو راغلی د غیلی چې زما نه انټرویو نه اخلي نو خپل دغه نیکه نه بالي. دا ټول کپونه ما څومره په مشکله ګټلي دې نه ته خبرې. دا ورکپ ما په 1992 کې ګټلی. نو شیریني خان د 1992 ورکپ خو عمران خان راوړی یاره. کیدای شي چیان مې و او چیان مې کې سریلنکا راوړی. هلکه انسان کمزوری شی دی، هیر دی رانه مړه. یاره که ته ډېر بېکاره تپوسونه کوې ښه. هلکه د انټرویو درته په دې ځای پرېږدم او ځم دننه ګورې ښه. په خبره ځان یو پیر پویه کوه وروره، دویم پیر تپوس په رانه نه کړي. زه بارې خفه نه شي شیرینی خان، بیا دننه کوم زه مخې ته وایم. ښه او دا مې د فوټبال ورلډ کپ په 2002 کې ګټلی دی او راوړی دی. په دې کې زما د خپې ګوته ماته شوه ښه. یلکه شیرینی خان ته به اوس بیا کارېږي چې دې زما نه تپوس کوې، خو د پاکستان خو د سره د فوټبال ټیم نشتي. دا څه وی؟ نو دا یې څه شی راکړلی؟ کیدای شي زه به بله وه راکړی د فوټبال ورلډ کپ یې کیدای شي په دې کې غلط شوي. نو ګل باچا ریپورټر په زړه کې وویل کپ والا نه دي خطا شوي، کپ والا ښه برابر دي، خو ستا لانجې راته ګډې وډې ښکاري. ښه دغه پرېږده، کیدای شي د فوټبال ورلډ کپ کې د کپ کې لږ خطا شوي. ښه نو اوس دا شی چې کوم دی نو داسې شی دی زما نه خو دا یاد دی داسې شی دی. ښه دا د چي کپ دی، په دې کې به ما چیز کړو رښتیا. شیرینیه دا د چي کپ نه دی، دا په سیریز ګټلو ورکوي. او رښتیا دا موږ د اسټرالیا نه په دوبۍ کې سیریز ګټلی و، دا هغه کپ دی. ښه او په دې کې زه په 180 رن ناټ آوټو هم پاتې شوی وم. هلکه شیرینیه د نظر علاج دې لږ وکړه، په دې باندې خو زیمبابوې لیکلی وروره، او په هغه ټول سیریز کې د ټاپ سکور 130 رن چلیدلی وروره. ښه او صحیح ته صحیح وې دا زیمبابوې نه موږ ګټلی جي، او دا خبره صحیح ده. مړه څه وکړو بوډاګان شوي یو، هر څه رانې هېر دي مړه. او اخره کې دا ډرم خو ما چې ته لیدلی دی چې دا د څه شي و یاره. ښه زه په هغه میچ کې ډېر تږی کېدم، نو دا ډرم یې راته په بونډرۍ کې کېښو چې بار موږ نه راغواړې، خو دغه ځای کې ځان نه څکه. جو د میچ نه بعد ځان سره مې راوړ، ما کور به پکې اوبه څکو. شیرینیه دا ډرم نه دی او نه د اوبو جګ دی، دا T20 ورلډ کپ دی. ښه پوه شوې که نه؟ ستا دا یاداشت خو راته څه ډېر ګډوډ ښکاري وروره. او دا اوس راته رایاد شو مړه. ما خو ګپ لګو مړه، ما وایي چې دی څه وایي مړه ګل باچا څنګه ریپورټر یې په ګپ هم نه پوهېږي مړه. دا واوره ښه، دا هغه بال دی چې په دې بال باندې وروره په یو ون ډے میچ کې ما 11 ویرکټې اخیستل وي. ریکارډ مې قایم کړی وروره، دا ریکارډ اوسه پورې چا نه دی مات کړی. ښه یلکه شیرینیه یاره دا ته څه وایې وروره؟ په سابق ټیم کې 10 کلاړیان اوټ کېږي او ته یې ما په یوازې 11 اخیستل دي، او د نورو نیمې خرڅولې، ټانګۍ کچولې خرڅولې. نه که نه ته په خبره پوهې نه شوې که نه. ما هغه یو پکې 2 پیرې اوټ کړی او دا ټول ما ځکه په یوازې اوټ کړي چې زه ډېر تیز بالر یم، اکثر مې په یو ځای 2 ورې ویشتې. وله بجلي نه ده چې بل پسې راشي. ښه اوس راځه اخرنی ریکارډ له. دا هغه بال دی که نه، دا د اتحاسي بال دی وروره. په دې بال باندې ما هیټرک کړی و. ښه نه دا هیټرک نه دی، دا هیټرک دی. او څوک دې اوټ کړي په دې هیټرک کې؟ په دې بال باندې ما بابر اعظم، شاهید افریدي او ویرات کوهلي چې کوم دی نو په یو ځای اوټ کړي و. هیټرک مې پې کړی و.
لکه تا ته څه ګډې وړې وې د شاهد افریدي په وخت کې بابر اعظم نه و او ویرات کوهلي د بل ټیم دی او ته په دو باندې ما هیټرک کړی خفه نه شي شیریني کښېنه قسم دې په راتلو ستومان یم ستا په دې ډوزو خو زما د غوږونو پردې وشلې دي بس الله دې دا هر څه تا ته مبارک کي او اوس ماله اجازت راکړه د الله په امان هلکه استاذ قسم دی شیریني ته زموږ ضرورت نشته ښه هغه ته د ډاکټر ضرورت دی ښه او دومره ډوزن دی ډوزن ما ټول کپونه وکتو ټول کپونه چې کوم دي پلسټیکي دي ښه وروره کپونه یې ټول نقلي دي او چې د کوڅې ماشومانو نه چې ته بالونه راغلي ده قبضه کړي او دغه ځای کېښودلي دي نو چې کله مو له هسټري ولټوله وایي په 2 میچونه یې کړي په ثابت زندګۍ کې هغه هم پسې پر آوټ شوی دی او بیا یې د ټیم نه ویستل دی هغه هم په دیکو نو واده ورځو میچونه یې 2 کړي او کپونه یې 4 کېښودلي هغه هم وړکپې نو ته پوه شوې بس دا خبرونه مبرونه دې ختموه خانه ښه هسې ټایم خپل ځای وکړو راته ښکاري چې ریپورټر ډېر غوسه دی ولې چې ناجیزه ورسره وشوه نو په دې وجه په دې سره موږ ستاسو نه اجازت غواړو د الله په امان